سلامن هونیکی هیلمن یم چې جوړ هبروغ په یاست دغه ورځ کې مصنوعي ځیرکتیا په نړۍ کې ډېرې غوغاوې پورته کړي دي، ډېر خلک ترې شکایتونه لري او ډېر خلکو خپل وظیفې هم د لاسه ورکړه دي. ښه مثال همدغه و چې دلته ما خپل په کمپنۍ کې پخوا د ګرافیک دپاره درې نفره درلودل چې هغه ګرافیکي برخې مخته وړله، 2 نفرو د یوټیوب ویډیوګانې اپلوډوله او د هغه ویډیوګانې منظمه کوله. البته دا زما د چینل نه و، دلته زه یو بل کمپنۍ لرم د ایجوکیټن په نامه باندې، موږ د ماشومانو دپاره کارتوني او دا شیان جوړوو. دغه کسان دپاره موږ ودونه 8 کسان درلودل او 8 کسانو موږ دپاره ویډیوګانې جوړوله او اپلوډولو، ګرافیک او د هر څه کارونه یې کول. مګر نن موږ هیڅ کارمند نه لرو، دغه ټولو کارکوونکي پر ځای روباټ کار کوي. په دغه ویډیو کې زه تاسو ته وایم چې روباټ کوم کارونه زما دپاره کوي او کوم کارونه د نورو کمپنیانو دپاره کوي چې دومره کارمندان یې د کار غورځولي دي او موږ سره کم کولی شو. په افغانستان کې هم همدغه ډول روباټونه ځان ته مقرره کړو چې هغه که مرزایي کوي، که هغه زموږ حسابونه کوي، زموږ کتابونه کوي، دغه ټوله همدغه روباټونه موږ دپاره هم کارونه وکړي. زه پر موضوع باندې خبرې کوو، تر اضافي خبرې تېرېږو. دا زموږ د فرانسوي ژبې چینل دی چې د ماشومانو دپاره موږ کارتوني جوړوو او هغه بیا اپلوډوو. چې کله هم اپلوډ سوه دلته همدغه کوم دا څه چې دی روباټ چې دی دا یو نوی روباټ جوړ شوی دی. همدغه روباټ چې دی زما ټوله کارونه هم کوي. اوس بس د مثال په ډول باندې زه دې روباټ ته وایم چې ورځه بلاشه دا کوم ویډیوګانې چې موږ اپلوډ کړي دي دغه ویډیوګانو ته یو سم ټایټل ولیکه، همدې دپاره یو ښه ډسکرپشن ولیکه، همدې دپاره هشټګونه ولیکه، د دې دپاره 500 ټګونه ولیکه. دغه ټوله ټګونه ولیکه او برته هغه ویډیو وتړه او بله ویډیو شروع کړه. اوس پر دې باندې زه کلیک کوم. دا چې کلیک سوه هغه ته وایي چې ماته اجازه راکړي چې زه ولاړ شم اقدام وکړم. دا اجازه مې ورکړه. چې کله اجازه مې ورکړه دا روباټ په مستقیمه ډول باندې ځي هلته ویډیوګانې یو په یو باندې ویډیو خلاصوي او ویډیو چې خلاص کوم تاسو ویلو مثلا د اشکالو د مرغانو، مثلا د ای بي سي د موقعیتونو نمونه او دا هر څه چې دي دوی دا پیدا سوه. اوس یو په یو باندې ځي، اوله کې مثلا عنوان لیکي. تاسو عنوان ته فکر وکړئ چې دا عنوان دی په څه ډول باندې لیکي. دی اوله کې ښه یعنې په نور ځایو کې د یوټیوب نورو ویډیوګانو په اساس باندې دا ګوري چې دغه یو وایرل ډېر وایرل او ډېر سرچ سوی عنوان ورته پیدا کېږي. د مثال په ډول باندې دا په فرانسوي ژبه باندې ورته عنوان یې ولیکلو. اوس ورته ډسکرپشن هم لیکي. دغه ډسکرپشن وګوره، دا ډسکرپشن چې دی دا ټوله په د فرانسوي ژبه باندې اوس ورته لیکي. هغه انګلیسي ژبه مې هم ورته ویلي چې هغه انګلیسي هشټګونه او دا هر څه ورته ولیکه. دا دی په دغه یو دا څه باندې دوی هشټګونه هم لیکي. یعنې زه اوس کار نه کوم، یعنې د دې دپاره بل کارمند مې هم په کار نه و چې زه اوس مثلا ډسکرپشن راته ولیکي، هغه مثلا ویډیو راته اپلوډ کړي او د هر څه کارونه ماته وکړي. دا اوس زموږ چې 8 کارمندان وه، اوس هغه 8 کارمندانو دغه ټوله کارونه چې دي اوس روباټ کوي. اوس دا روباټ چې دی عنوان هم ولیکي، ډسکرپشن هم ولیکل، هشټګونه هم ولیکل. اوس تاسو ته ځي لاندې ځي او د دې دا څه پیدا کوي چې د سی یو ټاګز د سرچ انجن دپاره چې کوم ټګونه پیدا کېږي هماغه ټګونه تاسو ته د دوی پیدا کوي او هماغه ټګونه بیا دلته تطبیقي یعنې هلته یې هم اچوي. دا د تابنیلو ځای چې دی د تابنیلو دپاره هغه بیا خلاصوي، بیا ځي هلته تابنیلونه هغه ډېر وخت نیسي، هغه مې ویل نه دي. اوس دپاره فقط دغه ویلی دی چې ته ولاړ ټایټل ولیکه، هشټګ ډسکرپشن ورته ولیکه، هشټګونه ولیکه او سی یو ټاګز ولیکه. او دا چې دې ولیکه بیا هم دا ځي مونیټایزیشن برخې ته هم ځي، د ویډیو چیکاپ، د هر څه کارونه د همدغه روباټ کوي. او ورته مثلا یو سکیجول ورکوم، ورته وایم دغه ویډیوګانې دي د دغه ورځ څخه تر دغه ورځې دا ټول سکیجول کړه. دغه ټوله زه نه یم او دا کارونه دوی په مخ وړي. بس دغه ټوله زما کارونه یعنې چې پخوا بل کارمند راته کول، اوس هغه دغه روباټ ماته کوي. چې دا د ټکنالوژي یو نوی پرمختګ دی او ډېر کسان په دې باندې معلومات ونه لري. خو دا زه د ډېر وخته اوس وګوره ښه ټګونه لیکي. هغه ټګونه چې ډېر په یوټیوب کې سرچ سوي اوسي، یو په 2 باندې دغه ټوله 500 کرکټره ټګونه یو په 2 باندې دلته درته پرېږدي. دا دې ولیکله او څه شیان چې مثلا په یوټیوب کې ډېر سرچ سوي دي او دغه شیان چې دي دی سرچ کېږي. بله خبره دا ده چې ډېر کسان وایي چې د مثال په ډول باندې موږ ته اپلای وکړي، زموږ د دندې چې دي
سره کوم دندې پیدا کړو، خپل سی وي سره کوم ورواستو، دا کارونه وکړو. دغه کارونه هم اوس ما درته ویلو چې ما د آی ټي 2 لیول وظیفې پیدا کړې او هغه کې زما اپلای ورته وکړې چې په سیدني کې اوسي. دا اتومات ډول باندې ما څخه اجازه اخلي او زه اجازه ورکوم. یعنی په یو وخت کې دا روباټ ډېر کارونه کوي. هلته هفته دی زما ویډیوګانې سکیجول کېږي، دلته هفته دی اوس مثلا داسې آی ټي دپاره ماته وظیفې پیدا کوي او زما د ځای اپلای هم کوي. بله ورځ کې مثلا ما چې کله هم ورته ویل چې ما دپاره اپلای وکړه، ده وویل ولې دا ستا چې کوم سی وي ده دا سی وي دې صحیح نه ده. ما ویل ورځه راشه زما سی وي هم جوړه کړه. دا ولاړې سی وي جوړه کړه. او کوم ویل چې ټایټلونه یې سم نه دي، ما ویل ورځه ټایټلونه هم سم کړه. نه هم ولاړې ټایټل ورته سم کړلو، هم یې سی وي راته جوړه کړل. دغه ټول کارونه یې وکړله او دا واره کې ویلو چې اوس هر څه برابر دی، زه به اوس تا ته اپلای وکړم. ما مهرباني هلې اپلای شروع کړې. اوس نو دا اپلای کوي. اوس ما ته ګوري چې دی یو ښه وظیفې چې پیدا کړه. ما همیشه ورته ویلي چې لنډمهاله 6 میاشتې داسې وظیفې پیدا کړه. اوس دی ما ته یو وظیفه پیدا کړې ده چې دا د مثال په ډول باندې د 6 میاشتو کنټراکټ دی او دا په سیدني ښار کې دی. د آی ټي برخه ده او ټیکنیکل بزنس انالیست دا بله وظیفه ده. نو اوس دی اپلای ورته کوي. زه بیخي لاس هم پر باندې نه وم، هېڅوک داسې نه د خپل اتومات باندې ځي زما سی وي هم ورته اضافه کوي، زما معلومات ورته اضافه کوي. او بل دا دی چې دغه سی وي کې چې څه غوښتنې درلودلې، د همدغه سی وي پر اساس باندې ما ته کاور لیټر هم لیکي. داسې نه ده چې کاور لیټر به دی نه لیکي. اوس به داسې دغه سلسله مراتب بیا هم زه تاسو ته وښیم چې اوس دا دی ولاړې د اپلای طریقې شروع کړه چې دا اپلای ورته کوي. اوس ځي زما معلومات اخلي، زما معلومات چې واخیستلو بیا ځي هلته اپلای ورته کوي او د اپلای نه وروسته دا وظیفه برته تړي او بله وظیفه بیا شروع کوي. او دا وظیفه هم چې ترسره سوه بیا بله، یعنې هر څومره وظیفې چې ته وغواړې. خو البته دا روباټ چې دی زه د میاشتې $10 ورته ورکوم چې زما کارونه کوي. او په وړیا ډول باندې چې کوم کارونه دا کوي د وړیا برخې د کارونه چې دي ډېر کم کارونه دي. اوس دلته وګوره د سی وي کوم سی وي ویل سوي ده هماغه سی وي دی ور اضافه کوي. اوس دلته راځي کاور لیټر. د کاور لیټر دپاره دی منظم یو بل کاور لیټر لیکي چې ټول معلومات دلته وګوره دا یې سلیکټ کړه. پخوانی کاور لیټر چې ما لیکلو هغه یې مکمله ختم کړو. اوس یو نوی کاور لیټر لیکي چې په دغه د وظیفې ته برابر کاور لیټر واوسي. او یو شی تاسو ته وایم چې کاور لیټر ډېر مهمه دی. دا ځکه چې دی دا نن سبا دا څومره غټ کاور لیټر یې ولیکلو، دا ټول یې ولیکه او دلته هم نشي کړی دی ریکارډډ بای حکمت الله کلیوال. دا هر څه یعنې په ډېر منظمه او په لوړ کیفیت باندې داسې. او یو خبر د کاور لیټر وکړم. کاور لیټر نن سبا دومره مهمه دی دا ځکه چې دغه ټوله کمپنیانې چې خپل وظیفې رانې او برته دا سی ویانې د ای آی په واسطه باندې اوس چې کوي. یعنې هغه پخوانۍ انساني طریقه اوس ختمه سوې ده. ډېر کمپنۍ د مصنوعي ځیرکتیا په مټ باندې. اوس دلته څو پوښتنې کړي دي چې زه مثلا د استرالیا پرمننټ ریزیډنس یم، مثلا زما داسې چې دی تجربه څومره ده. ما ورته مخکې هم ویلي چې مثلا تر 5 کاله زه ډېر تجربې لرم. دا ټوله دی ورته اضافه کوي او د دې د اضافه کېدو سره دا واره کې ورته اپلای کوي. او دا چې اپلای وسوه دا وظیفه برته تړل کېږي. او دا وظیفه چې وتړله درته ویلو چې more than 5 years experience ان دا ټوله معلومات دی خپله لري. یعنې هغه زما اول کې زما سی وي انالایز کوي چې دا انالایز شوه او د هغه پر اساس باندې د ټوله معلومات راټولوي او بیا اپلای ورته کوي. یعنې کوم اپلای چې دی دا څه ماته کړي دي روباټ ماته کړي دي تر ډېره حده هغه منل کېږي. او ډېر خلک هم ماته برته جواب راکوي او حتی انټرویو ته هم زه غوښتی یم. خو دا چې زه خپل ځانه دلته کار لرم د همدغه کارو په خاطر باندې زه اوس بل ځای وظیفه نه کوم، زه خپل کمپنۍ مخته وړم. نو دا مې تاسو ته دلته وښوله چې دا کارونه نن سبا روباټ کوي. چې مثلا که سکیجول د ویډیو دی مثلا په فیسبوک کې پوسټ لیکل زما ډېر کله په انسټاګرام او په ټیک ټاک او په یوټیوب او په فیسبوک کې چې پوسټونه کېږي هغه یې روباټ کوي. یعنې زه یې نه کوم. پخوا مې یو اډمین درلود، هغه اډمین هم ډېر بېخیر و، هر رقم شیان یې لیکله. اوس چې دی روباټ یې کوي. روباټ چې دی هېڅ داسې جنجالي شی نه جوړوي او ډېر کله هم ډېر په طبیعت برابر پوسټونه کوي.
نو دغه دا څه هم چې زه ورته وایم چې د مثال په ډول باندې په دغه حساس باندې ماته پوسټونه وکړه د سکیجول کوي هره ورځ کې 2-3 پوسټونه کوي او دغه ټوله زه بعضې وخت زه خبر هم نه یم چې زما په فیسبوک کې په کوم موضوع باندې داسې شوي دي نشرات شوي دي او چې یو وخت یې وګورم چې دا خو نږدې 1000-2000 کسانو دا پوسټ یې املای کړی دی او ډېر ښه په منظمه او ډېر په لوړ کیفیت باندې او په طبیعت باندې برابر دا څه کوي دلته اوس چې دا وظیفه وسوه دلته اپډیټ د سیک پروفایل انستا هغه پروفایل کې هم د اپډیټ چې دغه وظیفې سره برابر پروفایل ووسي او که هغه پروفایل برابر وي خو شک نه وي د هغه پروفایل هم درته برابري او دا چې بیا برابر شو د هغه نه وروسته د اپلای کوي یعنې زه تاسو ته وایم چې په 100 کې 80 سلنه وظیفې چې د اپلای ورته کوي دغه منل کېږي او هغه خلک راغواړي نو ډېر کله چې ملګري هم غواړي چې داسې وکړي دا کار وکړي او دا ستاسو لپاره ډېر ښه دی او دا وظیفه سینیر های ټي سپورټ انجینر مایکروسافټ او دا په مایکروسافټ کې ده نو که مایکروسافټ زه ومنله خو ښه دی اوس اپلای کېږي او چې اپلای وسوه د اپلای نه وروسته دا سلسله به اوس بیا ختم سي او دا به وتړل سي او د دې تړل کېدو سره بیا ځي یو بله وظیفه بله وظیفې ته اپلای کړي اوس دا خو چې هم تړل سوې ده او یا به هم اوس وتړل سي دغه د دې د تړل کېدو سره زه ځم اوس تاسو ته دا نور برخه ښیم چې پخوا مثلا د زما تبلیلونه یې نور کسانو داسې کوله دا د سبمیټ اپلیکیشن ته راله اوس سبمیټ یې او سبمیټ سو بله خبره خلاصه ده دا سبمیټ پورې به هم زه دلته ودرېږم او چې دا سبمیټ سو نو وروسته به هغه باندې بیا به زه ولاړ شم تاسو ته د تبلیلونو برخه هم وښیم دا ګوډ لک یعنې ښه چانس درته غواړم زه دا خو وسو اوس راځم د تابنیلونو برخه ده تابنیلونو برخه چې دی زیاتره دغه جمنای ماته جوړوي خو جمنای هغه جمنای چې پرو ورژن ووسي یعنې دلته هم د میاشتې حدود $19 اوس د جمنای برخه ده جمنای کې زه زیاتره خپل پوسټرونه او د خپل تابنیلونه او دا هر څه چې دی دا په جمنای کې زه جوړوم خو د جمنای دپاره یو ډېر قوي داسې پکار دی چې یو ښه پرامپټ ورته ولیکي تر څو دی ستا په طبیعت باندې دی یو تابنیل ولیکي مثلا د مثال په ډول باندې ما یو پرامپټ لیکلی دی ورته مې ویلي چې د ایران په هکله باندې چې ایران هغه خپل په یمن کې هم خپل سنګر یې د لاسه ورکړو په دغه باندې یو تابنیل ماته جوړ کړه ما خپل عکس هم ورکړی دی د خپل عکس مې ورکړی دی او د هغه عکس سره ورته مې ویلي چې ماته یو تابنیل په همدغه موضوعاتو باندې او همداسې یو عنوان هم ورباندې ولیکه دی اوس ماته همدغه عنوان په همدغه اساس چې کوم ډیزاین ما ورته ورکړی دی هماغه ډیزاین پر اساس باندې دی ماته تابنیل جوړوي او دا تابنیل چې بیا جوړ سو یوه ستونزه چې په دې تابنیلو کې ده هغه تابنیلونه دا ده چې د دې تابنیلونه حدود 6 څخه تر 8 MB ده او خپله داسې چې دی یوټیوب چې دی هغه په 2 MB اضافه نه مني نو ستاسو دپاره که تا وغواړئ چې دا برته سره برابر کړئ نو د دې دپاره تاسو باید یو څه کار وکړئ اوس وګوره دا زما هغه تصویر صحیح راوړی نه دی خو دا چې بیا یو ځای زه تصویر ور واچوم بیا د تصویر سره مستقیمه دا ښه راوړي خو اوس دا چې تصویر مخکې تر مخکې د دوی د یاده ځي بیا هغه تصویر اړي اوس دغه ډول تابنیل د ماته جوړ کړي خو چې کله هم تاسو تابنیل جوړوئ دلته هم خپل تصویر واچوئ هم خپل موضوع واچوئ دا چې ور واچوئ بیا مستقیمه همدغسې تابنیلونه لکه څنګه چې دلته زه تاسو ته وښیم دا لکه دا تابنیل چې ماته جوړ کړی دی او زما خپل تصویر پکښې استعمال کړی دی یعنې ډېر په لوړ کیفیت باندې ټول کارونه تاسو ته کوي دا خو سوه ده دا برخه بله برخه ده چې زیاتره زما د ماشومان دپاره چې کوم کارتوني موږ جوړوو د هغه دپاره مثلا کیسه جوړېږي د هغه دپاره سکرپټ جوړېږي د هغه دپاره ویناوې جوړېږي دغه ټوله کارونه چې دي هغه بیا د چټ جی پي ټي ماته کوي چټ جی پي ټي چې د په هغه باندې بیا زه ډېر کارونه پر هغه باندې کوم چې دا هم د هندي ژبې د چینل دپاره موږ مخکې یو شعر جوړولو چې هغه شعر بیا په هغه په سندرو باندې هاړو بیا د هغه سندرې څخه بیا موږ ویډیوګانې جوړوو دا ټوله کارونه چې دي یعنې موږ یو 2-3 کسان یو په دا ټوله کمپنۍ مخ ته وړو پخوا به 8 کسان 9 کسان مخ ته وړل 2 ساعت روباټونه موږ ته کار کوي دا خبره مې نن تاسو ته په دې خاطر وکړه چې د دې نه وروسته تاسو هر یو خپل وظیفې د لاسه ورکوئ ځکه چې روباټ راځي مصنوعي ځیرکتیا راځي هغه پخوا یې ویله تر څو چې دا سلسله افغانستان ته رسېږي
دنیا به په چین ولاړ واوسي. مګر نن چې دا څه شی جوړ سو هماغه بله ورځ کې افغانستان ته رسېدلی دی. دغه روباټونه اوس په افغانستان کې په پښتو ژبه باندې هم مکمله کار کوي. همدغه کوم څه چې دی کاور چې دی د همدغه مصنوعي ځیرکتیا راته جوړ کړی دی. مصنوعي ځیرکتیا زما ټول کارونه کوي. یعنې د پښتو ټوله حروف په ډېر دقت سره دی اوس لیکي او په ډېر لوړ کیفیت باندې د تابلیلونه جوړوي، پوسټرونه جوړوي او هر څه چې تاسو وغواړئ تاسو ته یې جوړوي. بله خبره چې څه موده وړاندې یو ورور ماته د افغانستان څخه داسې راستولې و، نقشې راستولې و. زه خپل د کور نقشې جوړوم، خو دا چې په دویمه طبقه باندې زه پرده باندې څه کارونه وکوم، دغه په مصنوعي ځیرکتیا داسې شی شته چې دا جوړ کړي. معلومه ده ستا دا مې ور واستولو، هم مې ورته تعمیر جوړ کړو، هم یې د دویم منزل نقشه ورته برابر کړه، هم یې یو راپور جوړ کړو چې حدودا 42 ورقې وو. دغه ټول شیان ورته جوړ کړي. دغه خپله د سیول انجینر و، هغه څه چې مې ور واستوله ده وویل دا خو زه تباه او برباد کړی یم، دا خو زموږ انجینري وظیفه یې هم موږ ته نه وله. یعنې په نړۍ کې داسې وظیفه اوس نشته چې مصنوعي ځیرکتیا هغه کنټرول نه کړي. اوس زه تاسو ته وایم په راتلونکي کې ټوله ډریوران ختم کېږي، ټوله بې له ډریوره موټران به راځي، بې له ډریوره به اورګاډي راځي، د هر څه به بې ډریوره سي او دا به ډېر چېر تاسو په افغانستان کې هم ووینئ. حد اقل یو 10 کاله بعد 20 کاله بعد دا به افغانستان ته هم راځي. بله خبره دا ده چې پخوا په ډېرو رستورانتونو کې اشپزان وه، اوس اشپز د بینه تللی دی. په چین کې بعضې رستورانتونه دي، بعضې دیګونه دي، بعضې شانس اوس په دې ډول باندې جوړ شوي دي چې وروره هماغه مصنوعي ځیرکتیا باندې هغه خپله هماغه دیګ هر څه سره برابروي، ځکه چې ورسره ټوله هماغه ذخیرې ورسره د غوښو ذخیره ورسره وصل ده، د هر څه ورسره وصل دی. نو نن سبا که زه اوس وایم چې په کومې برخه کې د انسان کار دی، سړی حیرانه به پاتې چې هغه برخه به کوم اوسي چې تر ډېره حده د انسان کار په د دې نه وروسته په روباټ باندې کېږي او روباټ به ستاسو ټول کارونه کوي. نو د دې لپاره چې تاسو په راتلونکي کې یو ښه ژوند ولرئ، زده کړې وکړئ او د دغه راتلونکي سیستمونو سره ځان بلد کړئ. دا د نن ورځې ویډیو هیله مند دی چې ترلاسه کړو. تر بیا هم په الله سپارم. سلامونه. موږ ډېر موضوعات جوړ کړي دي. که سیاسي موضوعات غواړئ ووینئ نو دلته کلیک کړئ، او که غواړئ اقتصادي موضوعات وګورئ نو دلته کلیک کړئ، او که غواړئ چې د تل لپاره راسره واوسئ نو دلته کلیک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. مننه.